Hunt, thank you. C'era l'ora sa guate che va e da che tu te io russo lo guarda dai. Davi sa Ore? mangiare. Prima del hamam. حمام نه مړه چل مخکې حمام. راته جوړې کړم چل مخکې صحیح دو. دانه من انا چور مخکای دانه من انا غوړه ما په من اه ځکه به دا څه شل ټوپینه وای لاس ټوپینه اچور مخکای څنګه دسې دا څه به په من ځکه به څه موبایل لاس ته ټیټ کا ها ها لیټ مې نه لګي لیټ مې نه لګي سب لایک نه لګي خیر دی کیا کیا زر تا کوم دا شې ټوپینه وایا یو سلاست ټوپینه مخ ولې وړه وا نه خدای دې غار کا ما کا مخ ولې وړه وا دل شټر وړه دا نو منه وردا ها ها ګولون یو وېس ګولون یو وېس کا څو یو وېس ګولون مې پلاس 21 کسان 21 ګولان ولې تکې نه دومره د ارتي شې تر پال د پور غوړه ولې دې پارتي شې مچ دا شې ګرد ګرد پرین دا شې وردا وردا تا شل ټوپینه وایا یو ویش کاسون ملګری یو ویش کاسون ملګری یو ویش کاسون درې زره کاسون یو ویش ګولون ولا ملګری یو ویش کاسون چاته بوستا رانه دی ور کړه ملګری وردا تا وردا زه خو یان چارجی شخ کولای دانس وکا سعید دوی دی په زې اته کولای دانس وکا اخلا ته داسې د بخار جواته کچ غټه دوکه به پخې کورتوا کړی دای نه وړه ده وی چې ته علي تا وایا ولا زین چې داسې ایبنې مې تي ځنه پخې په پاتا نه درکې لګېږي چې سړی درې ما پخا درکې ولې کوي صبر وکړه کلیله مړه زموږ لایټ نه لګي لایټ مو لګي لایټ ولګوه لایټ کې بیا هر څه خوان دا کی قربان شم محب خانه ملګری ټول ملګری په بوستر کې لور شي په 5000 په نشمن دای مې خانه قربان د شم نه دا ور بو وای چې ډانسر ته کې علي شو ولاکا وای منم ځکه چې ټول خلک ډانس غوړي افغاني خان قربان د شم ای لوف یو برادر څه شوې د مردوډ برتینا ورخ کې حکمت دې څه شو احمد لاړو باندې زمين ګولای دا بیو زمين خانه محب خانه قربان جگ اشاره غدان منا ډانس وکړه چې پاتې ولګيږي سيدو علیشا څه شي کې دا چې تا غواته کې وایې مو ته پاتې لګيږي دله ورته غوتا پکې نه واخله غوتا باندې څه شي کیږي نه ته غوتا کور نه ور کوي سابه غوتا باندې کله کار شوی نه می غوتا نه کور نه وخلو میږي توف توف هاي هاي توف توف پرې د پاګه ورس دا ګورې له نه لګي چې په تیر کې چې کړای بیړی کړ تیس په تیر کې کنا ځای کاوي وسول یې پټم کای اوکې د قربانم شاملګری یې نیم بکا چاټه کا کې ورچو ډبل ټیپ دې سکای پرینده مام ځلینا اوکې کلیلا او زړه ته په دا په لښونه ته کوم زم سې قران دوه کډمره لونه سي اوال بو پینځه بزین ګړېډاوې پینشمنت دویام ډانس ته دریان شاور دای څلوران دته چې په دازه کې لاس ګله سو بتاله کا نری تو خاخه دانس نه کوم مو ته درو کړه د مو درې پینشمنت نه درکړ دي چې کیم یو کې نه راي ته خواخه شوا دانس نه کوم ولا دانس بيخي ته نه لره کا دانس نه بيخي لره کا دانس سيدو
نه لره کوم ځکه دانس بيخي لکه دانس نه ټول کوم. یای چې موږ دې په انتظار مړه کړو. دانس لکه وای دانس ویل نه کوم. افغان خان لره کام بلغ کړی دی، ختم کړی بچای نه داس چندان انسان صحیح دو وای کړی له بلې شون ټوایا جګه کا دانس غوړي ټول خلک دانس غوړي. لا دانس نه کوم، لا دې په ځان اخته کچ ته په ځان اخته شي دانس نه کوم. ناس ما پریخې دې په بلې شون ټونو کې خو بزنګړې وړه وا ما چې ته په ژوند کې بزنګړې نه دې وړه. ګل ز درنه ویلک والکم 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 علی ګل ز درنه وعلیکم سلام تا یو غو علی ګل زدرانه څه کوي بچا څه وکړه ارزه کې یو نیم پیدا کیږي خو څه وکړه بچا ته څه کولی کولی خال کران غي بات کړو څه دو او بیا زه دوت بچا ما څه وکړه علی ګل جار د شم بچا او علی ګل برو دانس وکړه بس ډوره وړه وا دانس با سنگر وبا سات دې پسې ور بس چې کوم بچ مې زلګ محمد بيخي مراکا شاور وکا شاور وکا سو لوټې د پسر واړو لوټې نه پینځه لوټې په سار وړا وا. اوکي ها د کښه داس نه کې لوټې په سار وړا وا چې چپاتا دی ولې داس نه کې له غلا خلا مې پټانو کې کړه و بچیا پرسای ته ما کا خدای دې مردوړه کای مو خلک چې ما په کداغه نو نو ارتاب ما خدای دې په دا غټو غټو بلګي